دا یو بل ځای کې مچۍ دي، دا بهر ته په دې خوله کې نښتي دي. بس دا څه انډیکیشن دی په دې کې چې دا تور دغه دي، دا تورې غونته کې غټې مچۍ به پکې تاسو ته ښکاري. دا څه انډیکیشن دی؟ دا څه علامات دي چې دا تور ډنډس؟ موږ ورته ډنډس وایو، تاسو ورته څه وایي هغې ته نه یم خبر. خو دا څه انډیکیشن دی؟ دا په دې کې ولې پیدا کیږي؟ نو دا ډنډس چې ورته وایي، دا انډیکیشن دی چې دا سیل اوس بل سیل ته جوړ شوی دی، بل نوی سیل چې دی هغه اوکاږي. دغه دې مخامخ پکې تاسو ته به ښکاري دا تور غونته غټ، دې ته موږ ډنډس وایو. نو د دې هم دغه ورځې دي، بس نن سبا کې به دا بل سیل راوکاږي، هغه بیا بل ځای نښلي، به انشاءالله بیا رانیسو او بل ځای ته به یې وراچوو. دا بهر نښتې دي چونکې د سیل ورځې دي، خو بس نن سبا کې دي، شکمن دی که نه، نن یا به نن راوځي یا به سبا راوځي.